استقبال در رمضان المبارک یہ میاشت در رحمتونو مونږ ستا په انتظار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 یہ میاشت در رحمتونو مونږ ستا په انتظار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 لسورز د رحمت ستا لسورز مغفرت ستا لسورز د رحمت ستا لسورز مغفرت ستا لسورز د نجات دی د اور او د ظلمت ستا لسورز د نجات دی د اور او د ظلمت ستا خوشاله در تډیر یو کا معاف شو گنہگار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 خوشال در تډیر یو کم عاف شو گنہگار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 نفلنا شوف فرضو داستا د برکتا نفلنا شوف فرضو داستا د برکتا د فرضو درجمو الله کړلو چتا د فرضو درجمو الله کړلو چتا معاف کیږي گناهونه نا سحر کفا افطار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 معاف کیږي گناهونه نا سحر کفا افطار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 یہ میاشت در رحمتونو مونږ ستا په انتظار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 کولاوی دروازے شوی د ټولو جنتونو کولاوی دروازے شوی د ټولو جنتونو هم بند دروازے شوی د اور د عذابونو هم بند دروازے شوی د اور د عذابونو بند شو هم د غټو شیطانانو نوزګار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 بند شو هم د غټو شیطانانو نوزګار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 چتا کے معاف نشی بدبختا بہغوی چتا کے معاف نشی بدبختا بہغوی چه وقت عبادت وی غافلا شی ادوی چه وقت عبادت وی غافلا شی ادوی نو کامیاب بشو حلا چی تمام شم بیدار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 کامیاب بشو حلا چی تمام شم بیدار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 هم کو پتراوخ کے خائستہ خائستہ ختمنا هم کو پتراوخ کے خائستہ خائستہ ختمنا شاعر ظریف خان وائی خون کئی اعتکافنا شاعر ظریف خان وائی خون کئی اعتکافنا چیو مسلمانان پدے درب شکر گزار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 چیو مسلمانان پدے درب شکر گزار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا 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 یہ میاشت در رحمتونو مونږ ستا په انتظار یو رازا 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 قربان شم در نظار یو رازا رازا رازا